Hello and welcome to another lecture. Mathematics class 9th KP textbook board Peshawar. Chapter number 1 exercise 1.4 question number 8 banan munga solve ko. Question number 8 ke mung to which if A yo matrix era kar de, B yo matrix era kar de او C matrix era kar de. مونږ ته وی چې اول تاسو A B into C find کړئ بیا A into B C find کړئ second part کې بیا وی determine whether A B to C is equal to A B C دا equal دی که نه دی او third part کې بیا مونږ ته وی interpret which law of multiplication this result show نو درې matrices یې مونږ ته راکړ دي او مونږ ته وی چې دا find کړئ ټولو کې اول به مونږه A B into C find کو بیا به A into B C find کو او بیا به چک کو چې دا دواړه equal دي او که نه دي نو راځئ چې شروع کو ټولو کې اول به مونږه دا find کو ټولو کې اول به مونږه find کو A B into C دا ولیکه equal to bracket باغ شانت کې راشي د A په ځای به اول مونږه A میټرکس ولیکو بیا به B میټرکس ولیکو بریکټ بند شو او اوس به C میټرکس ولیکو دا موږ سره راغی د دې په ځای منطق کې موږ میټریسز پټ کړله اوس به دا موږ سالف کو ټولو کې اول به موږ دا بریکټ کې دننه چې کوم دی دا به سالف کو دا څه کول دي ملټیپلیکیشن کول دي اوس نو دا به اوس موږ ملټیپلای کو ټولو کې اول فرست رو به فرست کالم سره ملټیپلای کو بیا به سیکنډ رو سیکنډ کالم سره ملټیپلای کو minus 1 into 1 minus 1 minus 1 into minus 2 6 barashi 2 اوس به second row اول first row سره بیا second row سره first column سره بیا second column سره 1 into 1 1 1 into minus 2 دا راغی او C میټرکس به خپل په ځای ولیکو A B مونږه ملټیپلای کوو مونږ سره دا میټرکس راغی اوس به دغه دی له مونږه C میټرکس سره ملټیپلای کوو ټولو کې اول فرست رو فرست کالم بیا فرست رو سیکنډ کالم minus 1 into 3 minus 3 plus 2 into minus 2 minus 2 into minus 1 دا چې موږ ملټیپلای کوو موږ سره به راشي minus 2 اوس دغه فرست رو به سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوو minus 1 into 1 minus 1 plus 2 into 2 4 اوکې اوس په سیکنډ رو مونږ اول فرست کالم سره ملټیپلای کو بیا سیکنډ کالم سره 1 into 3 3 plus minus 2 into minus 1 دا به راشي plus 2 اوس سیکنډ رو سیکنډ کالم سره 1 into 1 1 plus minus 2 into 2 دا به مونږ سره راشي minus 4 اوکې اوس به دی کې چې کوم ایډیشن کېږي هغه به مونږ وکړو دی نه اول به مونږ ساینس چې کوم دی هغه به مونږ ملټیپلای کو پلس انټو ماینس 2 دا به فی الحال دغسې ولیکو دا راغی پلس انټو ماینس 4 اوس به دا ایډ کو نو مونږ سره به فاینل انسر د دې راشي minus 3 minus 2 minus 5 minus 1 plus 3 plus 4 به راشي موږ سره 3
3 plus 2 5 1 minus 3 بمونږ سره راشي 3 دا مونږ سره څه شیز راغی دا مونږ فایند که A B into C اوس مونږ له څه فایند کول دي اوس مونږ له دا فایند کول دي اول به مونږ بی سی ملټیپلیکیشن وکړو او هغې نه بعد چې کوم انسر راغی هغې له به A سره ملټیپلای کړو نو راځئ چې دا وکړو څه فایند کول دی مونږ له دا راغی اوس به دې کې مونږ ویلیوز پوټ کړو A په ځای منطق کې به A میټرس راشي کاما B په ځای به B میټرس راشي او C په ځای به میټرس C راشي ब्रैकेट बंद टोलो के अवल बमूंगा बी सी मल्टीप्लिकेशन को मैट्रिक्स से बखपल पज़ाई राशि उस फर्स्ट रो अवल फर्स्ट कॉलम सरा और बिया सेकंड कॉलम सरा 1 into 3 3 प्लस -2 into -1 दा बसी शी +2 बराशी اوس به دغه رو مونږه سیکنډ کالم سره ملټیپلای کو 1 into 1 1 -2 plus 2 مونږ سره راشي -4 اوکې اوس به دې له مونږه سالو کو 3 plus 2 and the answer rashi 1 plus into minus minus 4 minus 1 1 3 plus 2 5 1 minus 4 minus 3 اوس به میټرکس A به مونږ دې سره ملټیپلای کو نو فرست رو اول فرست کالم څنګه به راشي دا فرست رو دا د مونږ سره او فرست کالم دا دی نو -1 into 5 -5 اوس فرست رو سیکنډ کالم minus into minus minus او 1 into 3 3 اوس سیکنډ رو first column سره 1 into 5 5 راغی 1 into -3 دا راغی دا موږ سره سره راغله دا راغی سیکنډ پارت کې موږ ته څه ویل سیکنډ فایند کې موږ ته ویل چې آیا دا ډیټرمن کوي چې A B C دا equal دی د A into B C که مونږ وګورو نو دلته A B into C مونږ سره دا انسر راغلی -5 5 3 -3 او د دې انسر مونږ سره دا راغی نو اوس د دې کمپیریزن وکړئ چې دا دواړه ایکول دي که نه دي نو دلته فرست ایلیمنټ څه دی -5 -5 3 3 5 5 -3 -3 نو دا دواړه څه شیز دي دا موږ سره ایکول راغلل او تھرډ پارټ کې موږ ته ویلو چې انټرپریټ کوي په دې کې کوم یو لا د کېږي د لا of multiplication پکې کوم یو استعمال شوی ده نو AB into C is equal to A into BC دا موږ سره کوم یو لا ده دا موږ سره ده associative لا associative law of multiplication
نو دا چې کوم درې واړه پارټ وو د هغې مونږ انسر راکړه. دې کې څه قسم مسله وي په کوم سټپ نه یې پوه شوې نو کمنټ کې مونږ ته لازمي تاسو لیکلی شئ او ستاسو هغه مسله به انشاءالله مونږ حل کړو. تاسو ته گزارش دا دی چې په خپله ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ، کمنټ وکړئ او خپل کلاسمیټ سره نورو ملګرو سره ضرور زمونږ د چینل او ویډیوز شیر کړئ. میلاویږو په بل لیکچر کې نیکسټ کوېسچن سره. تھینک یو.